अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स मैं मोहम्मद आरिफ और तासु गोरी पीआईटी इंस्टीट्यूट लाइव ऑन YouTube filmora-9 کې زنن د خپل لیکچر څنګه ایډیټینګ کوم نو هغه تاسو په وړاندې ایډیټ کوم او بیا یې اپلوډ کوم مطلب دا چې زه تاسو ته په دې کلاس کې دا خایم چې زه خپل ویډیو څنګه اپلوډ کوم filmora-9 زه څنګه یوز کوم نو filmora-9 ما الریډي اوپن کړی دا نو نیو پروجیکټ زه سلیکټ کوم او تاسو ګورئ چې زموږ پروجیکټ کولاو شولو تاسو ملګرو ډیر سټوډنټس او ملګرو زموږ ویډیوز ګوري الریډي او چې هغه ایډیټینګ څنګه کوم په دې طریقې سره کوم تاسو وګورئ اوکې نو راځي سٹارټ کړو Yes. Okay, dear students. So, ګورئ اوس زه راځم خپل ویډیو دلته کې راولم نو کلیک مې ور باندې وکړو ډیسکټاپ باندې زما نوی لیکچر پروت دی هغه دلته کې راولم نو تاسو کتلی شئ زما نوی ویډیو دلته کې پروت ده زه ټول خپل چې کوم ضرورت والا ویډیوز یا امیجز یا دلته کې راولم اول بیا راځم زه امپورټ ته راځم او نور چې څومره فایل زما لګي نو هغه دلته کې راخلم زما په دې فولډر کې پراته دي نو یو دې ځینه مې امیج راوغوستو د خپل اکیډمي د نوم والا او دین علاوه زه ورځم چې کوم زموږ انټرو میوزیک ته هغه هم زه تاسو ته راخلم ټیک شو کنه سوري دلته کې نه دی هغه ما سره ورډپریس کې پروت دی سو دا ما سره تاسو کتلی شئ آپشنز سوري چې کوم ضرورت دی هغه مې راوغوستل یو شی ما نه دی هغه هم راخلم ټیک شو نو هغه موږ سره چې کوم دی سبسکرایب مای چینل والا چې کوم سبسکرایب ویډیو دا مې راوغوسته سو زه د دې استعمال کوم زه خپل ویډیو جوړوم اوکې فرست اف آل زه کوم بیک ګراوند میوزیک کلیک کوم او رامې واستو او بیا زه واپس خپل کرسر دلته راولم اور اوس زه خپل امیج د اکیډمي والا پټ کوم هغه هم پټ شو دین علاوه ډایرکټ زه خپل ویډیو پټ کوم اوکې نو زما ویډیو هم پټ شوله تاسو کتلی شئ زه واپس د سر کرسر دلته اینډ ته راولم او دلته کې اینډ کې زه اکثر تاسو زما ویډیوز ګورئ زه وایم چې سبسکرایب مای چینل اوکې د ټول اول خو زه دا کار ختموم چې دلته کې راځم کروما کی آن کوم او اوکې کوم نو زموږ ویډیو به بیا څه دارنګې ښکاري اوکې ګډ سو په دې تاسو کلیر شئ ټاپ ته بیا واپس راځم او که تاسو زما ویډیوز کتلي اکثر چې کله انټرو شروع کېږي نو دلته زموږ بم وکړي داسې مطلب ویډیو موومنټ کوي دا امیج نو دې دپاره ډبل کلیک ما وکړو موشن ته رالم او بوم باندې زه څه کوم سلیکشن کوم اوکې مې کړو نو تاسو وکتل چې زموږ ویډیو په دې طریقې سره بوم شوه اوکې بل زه داسې کوم چې دین علاوه دې باندې ډبل کلیک کوم ویډیو باندې او دلته کې موشن ته راځم او دې له زه څه کوم فیډ ټو ورکوم اوکې یس تاسو کتلی شئ زه غواړم چې زما ویډیو په ښه انداز کې داسې سموتلی سټارټ شي اوکې نو دلته کې زه او زه دلته کې غواړم چې زما نوم راشي مطلب محمد عارف یم تاسو ډیلی اورئ اوکې نو راځم ټایټلز ته او ټایټلز کې نیو کنسپټ 120 چې کوم دی په دې کې فرست نمبر سلیکشن کوم او دې باندې ډبل کلیک کوم رالم دې ځینه ټیکس ختموم او دلته کې زه خپل نیم انټر کوم ټیک شو کنه نو تاسو کتلی شئ ډېر اسانه طریقې سره موږ خپله ویډیو چې کوم دی جوړولی شو اوکې ګډ سو تاسو کتلی شئ ډیر سټوډنټس چې دې ځای کې زموږ ویډیو شروع شوله اوکې سو اوس دې ځای کې زه وایم اکثر چې راځي سټارټ اخلو نو هغه زه څنګه کټ کوم او د هغې ټرانزیشن څنګه لګوم هغه تاسو ته ښیم ګورئ غوږ شئ اوکې نو راځي سټارټ اخلو اوکې ګورئ یس دې نه بعد زه بیا خپل کلاس شروع کوم نو دلته کې زه څه کوم اکثر کټینګ کوم او چې کټینګ وکړم دې نه بعد زه راشم ټرانزیشنز ته او ټرانزیشنز کې دلته کې زه بیا څه کوم ستاسو هر یو ټرانزیشن خوښولی شي زه عموما دا یو ټرانزیشن راخلم او دلته کې څه کوم لګوم پټ کوم نو څه وکړم زه راخلم دا ټرانزیشن اوکې دلته مې ډریګ کړو اوس تاسو وګورئ تاسو کتلی شئ ډیر سټوډنټس چې زموږ ویډیو ښایسته ښایسته جوړه شوله اوکې او که تاسو غواړئ چې دلته کې د دوران کې موږ سره بیا سبسکرایب مای چینل راشي نو جست دلته کې کلیک ډریګ کړئ دا چې کوم سبسکرایبشن دی او ډبل ور باندې کلیک کړئ راشي ویډیو ته کروما کی آن کړئ اوکې کړئ اور راشي اوکې یس دا زه ایڈجسټ کوم زه وایم چې لږ واړه راشي اور لیفټ سایډ ته راشي سو ویری سمپل دا څنګه تاسو کتلی شئ زموږ ویډیو ایډیټینګ وشولو اور اوس که تاسو وګورئ اینډه پورې زموږ ویډیو کمپلیټ جوړه شوله اور بس زما ویډیو تیاره شوه او دا زه څه کوم ایکسپورټ کوم مطلب دا چې زه ما سره ویډیو جوړه شوه دلته ورته زه نیم ورکوم چې نمبر ګروپ چې کوم دی زموږ نن سټډي کې هغه سبق نو دیس از انف
MP4 और दिस ना एक्सपोर्टिंग शुरू कम तासो सिस्टम बांधे डिपेंड लरी जी तासो सिस्टम थी जी तासो एडी वजर चिकुम दे कंप्लीट शी और रेंडिंग में पूरा शी और कना सिस्टम मसलुई न व्यावलक टाइम आखरी आई होप जी तासो बदे क्लास बंदे क्लियर शी एंड थैंक यू सो मच का तासो सीज कड़ी पे दे वीडियो की न प्लीज कमेंट की जरूर मुंगता हुआ है खपल मलगरो सरे हम शेयर कई और दा कुम वीडियो चीज़ा रेंडर कोम दा ऑलरेडी जवस अपलोड कोम हम नो द डे वीडियो तासो व्या रिजल्ट अल तक ऑनलाइन हम का तले शई थैंक यू सो मच हैव अ गुड टाइम